اند السلام عليكم ورحمه الله وبركاته امید دشتول بیٹی ٹک ٹاک کیرا جون نماز اوکے بھائی یونه ویلاک سره تاسو په خدمت کې راځم چې ویلاک شروع کو خبره تاسو کتی شه مکمل وریو زرا غلی دا خبای نو ا ونه چې تاسو وینې کنا ا نو ایره پاتې را تور تور ورجزی دی او تیزه هوا ده خبر سیب داس چل لی کنا نن ویلا کوم نری نن چیلنج کوم نری نن به تاسو ته خپل ټوئس کوم نو تاسو وای سٹارټ دې زنه وایو سٹارټ دې زنه وایو زه کوم دې زنه وایو خبر دا ستل لیکنا چې دا دې د ما جیپو به تاسو کتی شي دا فور ټایر دې 4 بای 4 دې دې ته 4 سپرینګ لګیدلې دي او دا فول جامپر دی تاسو ته دی فول جامپر دی راځي جامپ ستاسو د سپی دی نو دا شو ته ما ټوئز نمبر 1 دا به خو سایت ټکی دو دا بای دا چل لګرم پدې سړې مو بیا به وایم پدې سړې تاس بوای بای چې د داس لاغشتې وړ وړ سړی دی تاس ته ما یو خبر نه رکړ چې زما مین چینل هم دی نوم یې دی مینی ډریکټر انوینشن ایٹ دی ریټ آف مینی ډریکټر انوینشن نو سرچ پکې هغه او سبسکرایب به کې لایک به کې شیر به کې نو دا ایون دی ټریکټر ویډیو ګان راځي مختلف ډیفرنٹ د گاډو مانو د دارس ویډیو ګان په ور کوم تاسو یې ګوره او وی لاک سره باغم چلو او اراده مې ده چې یو ګیمینګ چینل وکړم کوم نو دا خو تاسو وکړه دا به موږ سایټ تکیدو خو بای دا ریموټ کنټرول کار دی دا ما د ویډیو لپاره غشت دی د ساده دا ریموټ دی دی خو بای چومن کې نه چلی کړه ستاسو وځو خیمه دې ریموټ چې دا د سره واخلې کنه دا اون دی را او دا بلاسي اون کې دا یو بٹن چې وهې دې په مخ کې دي چې دا یو بٹن وهې دې په روست دي او دې چمن کې دې نه چلیږي دا زما شو ټوئ نمبر 3 زما سپورټس بایک یو خبر درکوم بھائی دا ما په شورتس کې ور کړو او په دې باندې ډیر زیات ویوز راغلیو دا د جی نن کاواساکی نینجا 3400 سی سی دا تاسو کتی شي دا د فرنٹ ویل دی دا د بیک ویل دی فل ریم ریم دی دا ریم دی ډبل سایډ ډس بریک دی او دا بٹن چې وه نو دا میوزیک دا کی او چې دا وه نو دی به دا شی دا سی راکته کی او تر به توشي په مخ کې بزی دا فرنٹ وی بدلی او چت کړی او دا ردی ټینکی دا پټرول والا دا ردی ټیرونه دی دا لایټ هم بلی او دا دوه لایټ هم بلی او دا ری سلنسر دی ماشاءالله ریل ښکاری ریل نو دا زما شو ټوئ نمبر 4 جی دا به دې خو سایت ته کیدو او دا یو مینی جیپ دی دا جی ما فول پیکټ اغشت یو ایک 60 کو سوی وندا سی وو نو هغه را رسم مات شو سر روک شو بای نو تاسو زما ټوئ سو کتلو اوس تاسو وګورئ ټوئ سینماتیک شاٹ